بسم الله الرحمن الرحیم. نن په پورن کې واقعي ډېر غټ کنونشن وشو او خلکو به دا ګڼله چې یعنې بله واغسته شو نو دا خلک به مایوسه شي. نن دې کنونشن ثابته کړه چې بله کې څه طاقت نه و. طاقت چې دی که نه هغه د عمران خان مینه ده چې په کوم ځای بس هغه به انشاءالله ترقي به کوي او جیت به یې انشاءالله د هغې. اوس مونږ هر چا مختلف نښې دي دا چې څومره امیدواران ولاړ دي د تحریک انصاف نامزد امیدواران یو خو دا دی چې څومره آزاد ولاړ دي او د تحریک انصاف سره تعلق دی پکار دی چې ټول کښېني خپل کاغذونه واپس کړي او چې کوم نامزد امیدواران دي هغې سره ودرېږي او د هغې دپاره کار وکړي نو انشاءالله تعالی 8 فروری چې ده دا به ډېره ښه ورځ وي. نن د ورکر کنونشن نه دا ثابته شوه چې خلک مایوسه نه دی. انشاءالله تعالی دا خلک راوځي په 8 فروری به د دې نه زیات راوځي. هغه خلک چې نن بیا اکسیویټر پایپ پیسه نو دا خو شانګله چې دا خو دې خلکو تباه و برباد کړه. نن انشاءالله تعالی د شانګلې خلک ویښ شوی دی. هغې ته پته ده چې دا یو میاشت ترقي چې دی که دا ترقي نه وي. ترقي هغه ده چې 5 کاله دپاره منتخب شي نو 15 کاله به کار کوي هله به ترقي راځي. تحریک انصاف په د خپل دور کې یونیورسټي جوړه کړه 4 تحصیلونه جوړ کړو ریسکیو 112 د ضلع ته راوړ هر تحصیل کې جوړ کړو. شانګله ډیولپمنټ اتھارټي جوړه شوه د ټوریزم روډونه جوړ شو روان دي. نو دا مطلب دا 10 کاله کې خو دا کار خو چا ونه کړ. د هسپتال ته وګوره خپل د چکېسر هسپتال ته وګوره دا اپګریډ شو. د پخوا به په ډاکټران به پکې نه وو. نن 64 که 65 ډاکټران صرف په یو هسپتال کې دي چې هغه تحصیل هیډ کوارټر هاسپټل دی. نو د دې نه دا دغه شو چې انشاءالله ترقي صرف د تحریک انصاف په دور کې راغله او ووټ چې دی خلک به د عمران خان په نوم ورکوي چې چا سره کومه نښه وه خو چې د عمران خان نامزد امیدوار و هغه به کامیابېږي انشاءالله. کله چې زما خیال سره د بیټ خپل څه اهمیت نه و. بیټ اهمیت د عمران خان د وجې نه و او اوس د هغه نښه چې کومه یو وي چاته کوم میلاو شوی ده سید فرین حاجي صاحب ته جاز میلاو شوی دی منیم حاجي صاحب ته انار میلاو شوی دی صدر رحمان ته ګډیال میلاو شوی دی او زما چې دی ریکټ دی. نو موږ خو کوشش کړو چې موږ 4 وړه یو نښه والو لیکن هغه آزاد نښې کې هم پرې نښلو چې یار یو نښه دومره خو خوفزده دي دا پی ډي ایم جماعتونه نو خیر دې نه څه جوړېږي نه انشاءالله تعالی. اوس خلکو ته پته چې دا شعر چې دی دا شعر نه دا غازي ګپ شپ دی که نه دا کاغذي شعر دی نو انشاءالله تعالی 8 فروری باندې ده صاحب وزیتي انشاءالله.